بسم الله الرحمن الرحیم د اوبو پر سر د ایران د ولسمشر وروستیو سرګندون ته په پراخه کچه سیاسي مشرانو او عام افغانانو غبرګون نشودلی دي. دوی وای ایران دی دا ډول بی باک او خودسرانه خبرو څخه ډډه وکړي. دوی همدار زیاتوي تاریخ ثابته کړي چې افغان ولس د خپلو ملي ګټو د سر په بدل کې هم دفاع کړي او کوي چې په وینا یې د ایران ولسمشر د افغانانو تاریخ په غور سره مطالعه کړي. په ورته وخت کې بیا عام افغانان د ابراهیم رئیسي خبرو ته سخت غوسه کړي او وایي د هلمند اوبو تر شا پراخ او عظیم ملت شتون لري چې په وینا یې د ایران پر وړاندې به په ترې کلکه توګه د اوبو څخه دفاع کوي. سلام وخت مو په خیر. دا د نن خبره نن خبره کې راسره پخوانی د اسلامي امارت لوړ پوړي چارواکي دینی عالم او سیاسي شننکي ښاغلي سید اکبر اغا مېلمادي. اغا سي محترم درسنه مخ کې تاسو ته شراغلاست وایم. په خیر راسي نن خبرې ته د ایران د ولسمشر دا ډول بې باک خبرې چې کړي دي د دواړو هیوادونو پر اړیکو به څومره منفي اغېز ولري دا ډول خبرې؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله افغانستان هغه ملک دی چې دوه برخو قدرت حکومت کړی ده. البته وروستنۍ مداخله چې په افغانستان کې یو وروستنۍ اشغال چې و چې هغه د غربیانو هغه اشغال و چې تقریبا د خطر ایرانیانو ته ډېر متوجه و. مطلب ایرانیانو خدای پاک د افغانانو د سر په قربانیو باندې د دې اشغال د خطر څخه خلاص کړل. د دې په ځای باندې چې پرون د ایران رئیس جمهور دا خبرې کوي دوی به داسې یو کار کړی وای تر دې د مخه چې د افغانستان د شکرانې ادا کولو سفاره به یې داسې عملو کردار ادا کړی وای چې على فرصات شكرانا راغلة ويان دابا دي دا فرصات سر دخل زار سر شجرة وذاك شيء فنان دي دا دا سر فرماني بجي دا غربيان ودا سلطية سخلاص كل شيء جيد احتمال دا جي ويش على مقيران بجي دا شيء راجي حال بتاع دي نوع كل بيا ونسا كسرين لا تدور خبير تشارا عم سيطوب و عم جوارتوب دي عم سيطوب كي دا ضرور دي شيء لك تسكي شيء افغانانو د دوی سره دا ښېګڼه وکړه چې اوس دا اوبه په درې قسمه دي. دلته په افغانستان کښې لرو یو مثلا رود عمو دي د شپېته ملیو او څلوېښت نور ملکونه دي هغه په دې نسبت مر سره دي چې وایي زما د غرو څه یا زما د مچکو څخه هم اوبه در روانې دي نو زه هم شرکت لرم. یا مثلا ته فرض که پاکستانیان دي دا خبره د اوبو کوي که څه هم دا خبره ډېره ضعیفه ده خو بیا هم د چترانې څه اوبه افغانستان ته راځي بیا بېرته داسې پاکستان ته ځي هغه وایي زما اوبه دلته سر سره شته. همالي کې د ایران اوبه چې دلته په افغانستان کې نوې او دا د افغانستان د غرو د منچپو اوبه دي په هغه وخت کښې د وخت حکومت د ایرانیانو سره ډېر لوی احسان وکړي چې هغه دا ماده یې ورسره امدا کړلې چې موږ به تاسې ته اوبه درکوو. نو دوی به د دې احسان په وجه باندې دا افغانانو ته یو زاري کړي وای عضوې ورته کړي وای دا وجه زما وایه هیئت مې رالېږلې وای افغانستان په خلکو سره بې دا ماده مې څه نوې کړې وای یا بې دا ماده باندې ټینګار کړی وای چې افغانان د سولې او د خبرو د لارې د دوی سره دا ماده ترسره کړي وای خپل مشکلات ورته ونیي وو خو دا په پاکس دوی راولاړېږي د افغانانو موضوع یا د اوبو موضوع مثلا په داسې اختاریه باندې راغلي چې هغه سبا که خدای ناکرده موکزي اوبه دود سي دا به هم د ایران په تاوان دي او هم د افغانستان په تاوان دي. یوه خبره دا ده. دوهمه خبره دا ده چې اوسنی حالات کښې افغانستان زخمي افغانستان دي. روس څلوېښت کاله په جنګ کښې تېر کړي دي او د افغانستان پرتاو خلک په میلیونو مهاجر شول داسې ملک چندانې په دنیا کښې نهشته چې افغانۍ دې نه وي په کښې کښې او پرتاو خلک شهیدان شول او پرتاو خلک زخمیان شول او پرتاو موږ کونډې لرو پرتاو موږ یتیمان لرو. نو دا هغه حالت و چې ایران ته دا مناسب وه چې د افغانانو په ټپ باندې یا په زخم باندې مرهم وژېښي وای. نو دا چې بیا دوی راولاړېږي د افغانانو په زخم یا په ټپ باندې مالګه سوي وي زما فکر باندې دا هم غیر مناسب خبره وه.
بده خبر الله من جدا خبر جدا دا مناسبة ده والحمد لله بيا هم دا غرام وعكس العمل جعغا ركس رسمي عكس العمل يلتعام غرام وعكس العمل دي أخذ خام خام كم ركب خبر دي ورسمي عكس العمل دا طالبان طرف جدي عغا شا عكس العمل دي كي طالبان وايك يرانيان دي مرسلوا دا خبر دا خبر دا لاري حالكي زخبر دا وابا جي مناسبة خبر دا دا جي إيرانيان أو طالبان بخبر دلال إذا خبر حسكي أرمى عادات في تفكيره مثل الكريدة لفكرة نكوة من شهر ما عادات طالبان دغيك يخو ألفتة نظرون مخام قادة سيمين شهر يوتوب وايج إذا ما عادات مثلا تجد نفسي لك فعلاقي جمهور طالب منه يادا خبر أو فعلاقي إذا شاف وقت بوي دا خبر ديرة كده لشي إيرانيان سرمايه كده ما عادا لفزي وسي يعني فدين اسمان قدي يعني لكل نوسي ذاك تشبر فبل فمرك خالق زياتيجي ديريجي أو خالق وبرا سوالي سبب مر بدل شعارات كما كيو كاتب إيرانيان وبرا سوالي أو مر بدل خالق مقابلي بكم إيرانيان طوبة وركوه لو فعلا وقت إيرانيان وفدين جد مخبئة هم تاريبانو يعني كاغا وقت كده لفزي نوي أو ذاك الريكانة رفعه وقت بها غو كمت بها دوش الريكانة وكريكش كها وقت اللي كان نوى كري ووصني على تادي مجمير وعلى سلطان غالة شو سافرستان كدي ديوا فاسق قوبة كمي دي دغدي وش كالي ده أو دبلو فاسق قبولو خالق ديس ولا أو دبلو فاسق قبولو خالق دفتونة أبعد بي دا سلطاني كوري جريان لني ما فكر باني دا مشكلات ستا ایرانیان و سرخوبیا هم طالبان در پیترپورت و خرمادا در صدقه خلق و خرمادا و دخیجی و خدیت و مشکل دید آغا سب تاسو خپل خبرو کې یادونه وکړه چې افغانانو یا د وخت حکومتونو یا هر حکومت چې راځي د هر ګاونډي یواز د ایران سره نه شیګنې تر سره کړي د ولې دا شیګنو ته نه ګوري بل شي ته تاسو اشاره وکړه چې در سلويش کال افغانستان کې جنگ تیر شوی دی د دې پر ځای چې د افغانستان پر زخمونو پټي ولګوي بي استلار د مالګې پر دروړوي ولې د موقع څخه استفاده کوي دلته څو احتمال دي زما فکر باندې دې احتمال دا دي که سړی واقعیت ته متوجه شي چې دلته دې سیاسي ګټه پورته کوي زه فکر کوم چې دلته دنیاوال کې موږ وینو په دنیا کې اوس لکه په افغانستان کې د دنیاوالو نورو مداخلې چې اوس ځینې ځینې شیان د ښځو تعلیم دي او دا د حربې په شکل مستعملوي دنیاوال غرض مطلب ټول لري خو دا خبره استراتیجي کړې ده چې ملت د ځان سره ملګری کړي او ملت د تعریف په مقابل کې مخالفت کې ودروي زه فکر کوم چې دلته به ایرانیان هم سیاسي ګټه پورته کوي مثلا که اوس ته وګورو د ایران خلک ایرانیانو ډېر وخت په دې کوشش وکړي چې هغه د دوی سره مربوط خلک وه یعنې په مذهبي لحاظ باندې واقع یا په نور لحاظ هغه دوی راوسته راوسته حتی د معاونت دغه ته ورسوله نو اوس بیا خلک چې دي په هغه په شهر کې نه دي نو دوی به دا غواړي چې یو داسې یو ګټه پورته کړي بله دا احتمال لري چې هر وخت زموږ همسایګانو زموږ په اختلافاتو کې یا په مخالفتو کې چې مثلا یو مخالفت د روسانو سره و په مخالفت دغه سره و د غربیانو سره و اوس هم داسې مخالفتونه دلته یو طرف بل طرف جوړوي نو زما فکر باندې دغه کې دوی خپل مرافع لټوي دا به په مطلب کې پکښې کې او دا احتمال هم لري ډېر لري احتمال یې دا دي چې هغه د اوبو موضوع به وي هلته به دوی ته مشکلات وي خو په هر تقدیر هر شی چې وي د خپله دا وامه چې د اوبو موضوع د همسایتوب په لحاظ باندې باید چې د همسایتوب په چوکاټ کې سره خلاص شي دا معامله وشي دا به ډېره ښه وي د همسایتوب په چوکاټ بله آقا صاحب د افغانستان د اسلامي امارات تګلاره د ایران پر وړاندې څنګه ارزوي اسلامي امارات وایي چې د اصولو له مخې به مخې ته ځو زه خپله دلته یوه خبره په اسلامي امارات باندې هم کوم یعنې دا معنا یې په اسلامي امارات نه شوم نور حکومتونو دا اوسنی حکومت د شعب یا دا شل کاله چې په افغانستان کې حکومتونه راغله هغو دا نه وکړي د بل تبرې لاس لاندې دي او د هغه څه لاس راوکاږو موږ مهاجرین دي په پاکستان کې هم دي په ازبکستان کې هم دي په تاجکستان کې هم دي په ایران کې هم دي
دا مطمئن چې اول اولاد څو د دغه احتیاجاتو څخه دا احتیاجات مو نه درلودی، بیا دا خبرې د اخباري خبرې نه راتللې. دغه احتیاجات څخه خبر به یې چې ځان ژغورلی وای دا خلاص کړي مې نه. اوس موږ داسې راولاړېږو، دا په دې شرمېږو چې مشر سړی به یې په مرکه باندې ونه شرمېږي. هر قوم ته ورته چې دا خپل خلک یې څه ادا لري، که مشروع ادا لري هغه مشروع ادا به ترسره کړو، که مشروع ادا نه لري قوم ته وایي شته چې ورته دا خلک قانع کړي او دا خپل وطن کې راوړي. مالي کې که تاسې مثلا په حکومت کې مداخله غواړي، موږ به د هر قوم خلک به راوستلي وای، د ځان سره به ملګري کړي وای، ښه ښه خلک چې اسلام پرست او دین پرسته خلک وای، هغه خلک به یا تجلسي وای یا به راغلي وای خپل ملکو ته خپلو ځای ته. يعني نور مشكلات كده لو ده يعني مشكلات وده حل ده قارب يلا لتقول لي ويسن جولي وخذ أمر فور بس بدي دعسو فتو ده لو كان لو سمرت احتياج بسرعة كيو خبر خالق معلة تفاهم من كوي كذي إنه دي سبعة دي تم بدي غرالي كذا سبعة يوشي بيشير مر بدي ده دي خالق ده دي في مقابل كده لو بس أنا أنت فرق كم مسوي خبر خالق بولي ده لو سمرت په نورو ملکو کې د مشتې د افغانستان خلک جنګیږي او په نورو ملکو کې دي د بل چا په استفاده باندې په مفاد باندې جنګیږي. نو زما فکر یو دغه خو مو دغه دي زموږ تاوان دي او بله خبره خو زما فکر باندې نوره لارې خپله یګانه لارې دا بولم چې د هیئتو ترتیب او ترتیب دي د دواړو طرفو چې دا دواړه طرفونه هیئتونه ترتیب کړي او راشي هغه مشکلات چې په افغانستان کې هغه د ګرځېدو اوسې د اوبو عام مشکلات چې هغه د کارسالي ده اوس ورته چې افغانان په دې پوه وي هغه مشکلات هم په نظر کې ونیول سي. نو بیا وروسته تر هغه د نفاق سره بیا هم د سابقه معاهدې په باب باندې نظر وشي عمر نن نوي دغه چې دي ضروریات یې هغه په فکر په نظر کې ونیول سي. نو دا به بیا ډېره ښه وي چې دا مشکلات د دواړو ملکو تر مابین فرق دي، ځکه چې دا دواړه مرسایه ملکونه دي. سبا به بیا په افغانستان باندې خدای راکنده یو بل څوک په دغه عفت باندې چې خپل ملک دلته خپل افسایه ملکو ته پروت وي مشکلات ورسره زیات شي، هغه به د افسایه د منځه وړي. په افسایه به هم کمزوري کېږي، ملک به هم کمزوري کېږي، بل ملک به د کمزوري په صورت کې بیا په بل باندې یرغل کوي. آغا سب ایران د ګډ سندنې پر ځای ولې ډیپلوماتیکه لار نه کار نه اخلي؟ تاسو د ایران د ولسمشر خبرې واورېدلې چې ډېرې توندې خبرې کړې وې، ولې د ډیپلوماتیکې لارې څخه دغه ستونزې نه حلوي؟ زه فکر کوم چې ایران په دې کې به ملامت په دې نسبت باندې وي، افغانان چې دي هغه وایرس ته اوبه څنګه کېږي، افغانان چې دي په اوسني حالاتو کې هم د وینې په حالات کې دي، څوک چې د وینې په حالات کې وي هغه ته جنګ اسانه ښکارېږي. نو زه فکر کوم چې دا ځینې ځینې شیان دي چې هغه اوسني حالاتو کې د ایران ډېر تاوان دي، ځکه چې موږ په ایران کې ډېر هلته سنون لرو، دلته بیا دا مذهبي اختلافات هم راځي چې هغه هلته سنون کې هغه د افغانستان په طرف ته نیږي او هلته شیوه به بیا دوی سره ملګري وي. نو زما فکر باندې په دغه نسبت باندې د ایران په تاوان کې ده دا خبره. نو ښه خبره به دا وي چې دوی د اختاري خبره مستعمله ده کې په بل خبره بیا دوی کومه چې دا د ایران رئیس جمهور خبره به شاید داسې وي چې هغه به دده د اساتیاتو په وخت کې به وي خپل دا چې د ملک نظر بیا نه وي، دا به خپل شخصي نظر وي. نو په هغه شرطه که وګورې کېدای شي دا د ده سره دغه سوي وي، خو دلته چې دا عکس العملونه د ده په مقابل کې راوپارېدل او یا مثلا دنیاوال نور داسې نه دي چې یوازې په افغانستان کې خلکو ملکي عکس العمل د ده په خبره یې درلودې، دنیاوال هم په دې باندې بلې. آغا صاحب، یعنې د ایران ولسمشر چې کومه خبره کړې ده یو اشتباه ده؟ زه په دې شک کې بنسته چې د دوو همسایه ملکو تر مابین همسایتون مراعت کېدل په کار دي. رسول کریم صلی الله علیه وسلم وایي زه په دې پوهېږم چې همسایه به د همسایه ته ګراف وي، چې یعنې دوی حق لري. نو زما فکر باندې د همسایتو حق خو دغه و چې اول دا خبره په نن عصر کې یاده کړې نه وای، ځکه لکه ما چې وختي وویل چې افغانستان زخمي افغانستان دی او هر سړی هر وګړی پاتې. نو ښه خبره به دا وای چې یو څه یې ځنډولی وای، بیا چې ځنډولی وای که چېرې اشتباه وکړې
اغه سب کچیر اشتباهی ولی په دومره لوړه کاچا ولسمشر د هیواد چې دومره غټ اشتباه کوي په تیر شلو کلونو کې ایران ولی دا ډول خبرګون نه شول چې اوس د افغانستان اسلامي امارت واک تر غلی دی او دی د وبو مسله پورته وکړه کوي نو ما خپل دا احتمالات ته مخه د تور ما په دې کې به سیاسي موضوعګانې راغوښتي وي نو دا احتمالات کېږي نو بیا نو دې خپل تور ادا کړي دي هغه یې په نظر کې نیولي دي نو زه فکر کوم چې دا احتمالات ډېر دي چې تور دریو په دغه سیاسي لحاظو په نسبت باندې به دا خبره در څنګه رانیولې بله آقا صاحب دا ډول څرګندونی چې د ایران او افغانستان ترمنځ مثلا د ایران ولسمشر کړي دي واټن رامنځته کولی سي د هیوادونو ترمنځ مثلا ځینې تجارتي برخه ده نور مسایل زسته چې مثلا راکړه ورکړه ده واټن رامنځته کوی سي دا ډول څرګندونی د هیوادونو ترمنځ خدای خپله خدای دې کله چې نه وي واټن پدې کې ځکه چې دلته نور خلک ګټه پورته کوي سبب دنیاوال نن داسې ډېر خلک شته چې هغه ایران ته پکار دي نو زما فکر باندې دا د دې ته به دا یوه موضوع پېښه شي چې دنیاوال به بیا د افغانستان په طرف باندې ودرېږي دا به بیا ایران ته ډېر لوی تاوان وي یا مثلا په سیمې په لحاظ واخلي په سیمه کې ډېر ملکونه شته چې هغه علی تسنونو علی تشریو ادامو دوگان تر خلق پیسوی لمن وی ادامو جانا پاکستان دی دار تسنون دی اونور ملا طولا چطور علی سنا دی روز با فکر بایدنی درا با هم بیا سبا دیران دا پارا دیر رو غمی دوی نو ادا تی مزین دا افغانستان حالات تم وخیم حالات دی دا با بیا دا افغانستان دا پارا لو غمی دوی نو زی فکر کومی چی شو خبر بداوی تالیبان ما پدی بانی دیر کورس بولا چی اهو دا وره چی ایرانیان دی زمر سره په نړۍ باندې خبره وي چې او بل دا هم طالبان وویل چې موږ هغه معاهدو ته چې دي هغه ژمن یو نو زه فکر کوم چې ښه خبره به دا وایي چې دوی دا خبره داسې نه وایي کړې او دوی چې اوس ویې کړله بیا به بیا ښه خبره دا وي چې دوی په دې باندې پښېماني وکړي او عفو وغواړي بخښنه وغواړي دا به د ایران دپاره ډېره لو د کامیابۍ لاره او طریقه وي آقا صاحب تاسو ویل ټول لیدونکو او اوریدونکو ته به تر معلومات چې اسلامي امارات وایي چې موږ د اصول له مخې مخې ته ځو کوم قرارداد یا کوم څه چې ستاسو موږ ته ژمن یو یعنې د اصول له مخې هر څه دی وادي یو اعلامیه ورکړې ده ایران بیا هم داسې خبرې کړې دي اوس کچیر دي دا ډول خبرې کوي په زیان تمامېدلی سي دا ډول خبرې نو په دې شک کې باندې دا زیان دي خامخا تاوان دي په دې کې شک شبانه ده چې ډېر تاوان ایران پرې کوي یعنې ډېر تاوان ایران ته ځي دا هم شک شته موږ مثلا تېر کال څخه د ایران څخه تجارت لرو بل څه لرو دا احتمال لري چې دا به دنیاوال دلته ناست وي او بلکې هغه خلک چې هغه کوپریمو مالک دي هغه غواړي چې د خلکو په مابین کې تشنج رامنځته کړي نو هغه کېدای شي چې هغه به راولاړېږي دا خبره به د هلته سرور ته هلته چې یو په نامه باندې هر وي مثلا تفاس کې په دې کې به دا غرض وي چې ایران کمزوري شي یا به بله لاره اخلي یا به بله لاره خو زه فکر کوم چې دا که څنګه چې د ایرانیانو تاوان دي د هغوی یو څه د افغانستان هم تاوان دي افغانستان تر اوسه څلوېښت کاله په جنګ کې راتېر کړي دي نور د جنګ دواړو طاقت که څه هم په کښې شته خو مطلب بیا هم نشته نو زه فکر کوم چې ښه خبره به دا وي چې دې موضوع هغه لکه څنګه چې طالبانو نرمه رانیولې ده ایرانیان یې هم نرمه راونیسي هغه په نرمه وي بل آقا صاحب تاسو یادونه وکړه چې ډېر زیان یې ایران ته رسېږي په کور دننه د افغانستان اسلامي امارت ته څه کول پکار دي زه فکر کوم چې په کور دننه افغانستان اسلامي امارت دا دغه یو که اول دونی وایم چې د هغو دا سیاست د ایران په باب باندې چې ډېر نرم دي دا ډېر ښه سیاست دی او دوهم چې په اوسني حالاتو کې افغانستان اسلامي امارت به وي چې د ملت او د ولس خلک چې هغه خبره خلک وي عالي خبره وي او یا مثلا مسلکي خلک وي او انجنران وي یا سابقه مسلکي خلک وي هغه راجمع کړي د هغو سره دا مشوره وکړي چې آیا په دې خوا باندې موږ دا معاهده ورسره تایید کړو او که نظر باندې وکړو څو ایران هم قانع کړو په دې باندې او خپل ملت ولس هم قانع کړو یو دا ورته پکار دي دوهم دا پکار دي اسلامي امارت ته
دای کوشش وکړي چې په دغه کې په ملت او پولیس کې وګرځي هغه څوک چې نن ایران په ایران کې دی ایران سبا د هغو سزمر په مقابل کې کار اخلي یا دوی زوري کوي یا مثلا د احتیاط په صورت کې د هغو وجو خلقو خواجو مداخل مهاجرین نه یوازې په ایران کې بلکې په پاکستان کې یا په منځنۍ اسیا کې په نورو ملکونو کې د دغه لپاره یو ترتیب جوړ کړو چې هغه موږ د دې ملکو سره وباسو پر مخ کې راولو او که څوک مثلا چې خلک چې هغه خلک چې هغه په نورو ملکونو کې وي هغه اوته لمن وي هغه خلک په دې باندې قاضي وکړو چې راشي خپل ملکو ته نو زما فکر باندې دغه د دې په متر باندې نور یو داسې حرکتونه په کار دي چې اسلامي عمارت مطمئن شي د دې څه چې مخابره به زموږ د ایران په مابین کې نه راځي او که راځي بیا به ما پر ملت ولاړ یو خپله او ایرانیان هم زما فکر باندې په هغه صورت کې چې موږ خپل سیاسي خپل داخلي سیاست پیاوړی کړو هغه وخت کې ایران هم بیا زما فکر باندې دا خبرې بیا نه کوي او دنیاوال هم بیا زموږ سره په ټولو شیانو باندې خبرې کوي درېږي نو زه فکر کوم چې دغه شیان ته زموږ په اوسني حالاتو کې ضرورت زیات دی. بل اغه سپ خبرونه کم وخت پاته دی په اخر کې قدرت وایس چې به هر کوم افغانان رونه دی اغم د افغانستان د اسلامي امارت د وسنوي ځنی کارونه څخه ډیر خوشاله دی او هر کله کې مثلا امنیت دی زورواکي ختمه ده ځنی د سنور مسایل اقتصادي لاستراوړنی د اسلامي امارت څنګه ارزوي مثلا د تازه بیا یو بند پرانیستل سو په فرا ولایت کې مهرباني پلانډ کی په دې کې ښه باندې څه چې دا افغانان چې د باندې ستړي دي هغه ډېر افغانان داسې دي چې سابقه د باندې تللي وو هلته په د باندې اوس ځانې وي چې ستړي دي هغه هم په یوه نسبت او په بل نسبت ټوله دا به په دې نه خبر کوو چې دا د اسلامي عمارت څه تللي دي د هغو د خوب په څخه دا هغه د تاسو د بیرې څه تللي دي هغه سړي طبقه هم ورته تلدلې چې خلک به تلله د دریابو د لارې به خالي څه تللی وو هلته په دریابو کې به کښتۍ دغه سومره بس ور ټوله اوس د بینو خارجیانو ورته برابره کړله اوس ځي روان دي دا فکر ذکر کړو سره چې ما ته په اسلامي عمارت تاوان او مصیبت کې اسلامي عمارت هغه ډېر لو کاروایي دا وکړلې. ډېره ډېره مننه ښاغلی آغا صاحب چې دا وخت زموږ سره ملتیا کول خبرونه کې ډیر مننه ترنو لیدونکو خبرونه کې را سره سید اکبر آغا میلما او سیاسي شنونکي دیني عالم او په تیر کې د اسلامي امارت په خوانی روډ فوري چارواکي آغا صاحب د خبرو مجموعه دا و چې ایران باید د دا ډول مثلا تیز خبر څخه کار وانه خلی نرمي څخه کار واخلي کله د افغانستان اسلامي امارت چې د نرمي څخه کار اخلي او کچیر دی د سکوي نو دا به تر ډیره پورې د ایران په زیان وي او بل خبره دا وکړه چې د اسلامي امارت اقتصادي لاسترولونو هر کله یو کوي د تر څنګ هغه افغانانو چې بهر کې دي هغو ته خپل هیواد ته د راتګ غوښتنه وکړه چې خپل هیواد ته راسي اوس خدای دې امنیت دی سوله ده او هر څه سم دي نو په پیل کې چې کوم مقدمه ما وویل دا په افغانستان کې هغه څوک چې افغانان وي که په افغانستان کې وي که بهر وي د دوی نظریات و په سوشل میډیا کې د دوی غوسې په د خلکو سره چې موږ خبرې کړې دي د ژوندن تلویزیون له لارې او د شننکو نظریات و د مقدمه او کم چې په خبرونه کې تاسو واورېده سوالونه موږ وکړه د میلما څخه هغه د میلما خپل شخصي نظر و دا و د نن خبره تر بیا ښه وخت د لا پامان.